Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in. Dostano, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Khususi khbarawana da Rabi-ul-Awal Sharif pa hawale sara aw Rabbul Alameen khaliki kainat pa fazl wa tawfiq sara مونگا در ربیلول شریف د میاشت اولنې ورځ نه تر پرون ورځې پورې د خپل حسی مطابق د خپل طاقت وس مطابق د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د ولادت با سعادت په دغه میاشت کې د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په سیرت او په صورت باندې تفصیلی گفتگو کړی دا موږ تاسو سره وعده کړی و او د وعده د پابندې مطابق موږ په خصوصي خبرونه کې تاسو ته یو ځل بیا هرکلی او ستړي مشي وایو. لکه څنګه دوستانو تاسو ته معلومه ده چې دا مبارکه میاشت ده او دا هغه مبارکه میاشت ده چې دې په 12 تاریخ باندې حضور نبی کریم صلی الله علیه و علیه وسلم مبارک ولادت با سعادت شوی او زموږ استاسو خوږ نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک پیدا شو. په کومه ورځ باندې پیدا شو؟ په نن سهار چې کم تیر شو په دې ورځ باندې د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک پیدا شو. په دې مناسبت سره چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک محسن انسانیت ته د رب العالمین طرف نه د بندگانو د پاره یو عظیم نعمت ته دا غي محسن احسان انسانیت ذکر خیر کول دا د موږ استاد د پاره د دواړو جهانو سعادت مندی ده. دا غي مبارک ذکر خیر کول دا غي مبارک سره عقیدت ساتل دا غي مبارک سره محبت ساتل او دا غي مبارک په زندګي باندې خپل زندګي خسته کول حقیقت کې د دوار جهانو خوشحالي او برکت ته پوم دي موضوع باندې به دوستانو موږ خبرې اترې کوو چې حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د الله پاک څنګه نازولې نبی دی الله پاک څنګه پیدا کړو د پیدایش په وخت کې در نبی پاک صلی الله علیه وسلم کمالات دنیا تخکار شول د نبی پاک مبارک د ولادت نوران دی رب العالمین د اغي مبارک او کمالات نور نور پیغمبرانو او د اغي پیغمبرانو امتیانو ته خود لیو هم دغه شان د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک بچپن بمثل بمثال او ولادت بمثل بمثال او شخصیت بمثل بمثال او عادت کریمه بمثل بمثال د اغي مبارک د زندګي هر لمحه هر لحظه هر گوشه هر ورځ هر شپه د هر یو انسان نه جدا وا د دې د وجه نه دغه جدا شان والا پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک ذکر خیر په دغه نن پروگرام کې کیږي او دوستانو لکه څنګه مونږه تقریبا د سلورو پینزو کلونو نه دا یو عادت شروع کړو چې کلم بار بلول ورځ شروع شي د میاشتې نو په هغه ورځ باندې مونږه د درود شریف ختم شروع کوو او بیا په بار بلول په ورځ باندې چې کومه خصوصي خبرونه ای د پروګرام په اخر کې هغه کې خصوصي دعا کیږي او هغه درود شریف متعلق څه خبرې اترې کیږي. دوستانو زه دې زل ډیر زیات خوشاله یم حد درجه خوشاله یم او دا غي خوشاله اظهار هم ان شاء الله پروګرام په مینز کې کوو خو لیکن دوستانو زمونږ سومره کتون کې دی ماته پته ده چې زمونږ د شریعت پرانا پروګرام کتون کې سومره تګي ناشتي دی پروګرام ته سومره سترګې په لار ناشتي دغه پروګرام ته او سومره زیات متلاشیان د الله تبارک تعالی د رحمت دی ناز په خپل الفاظو کې نشه بیانولې. دوستانو موږ به خپل پروګرام جاری او ساری ساتو او دا پروګرام به تر 12 بجو پورې وي ان شاء الله لازم موږ به کوشش کوو چې په کم په 12 بجې باندې موږ اختتامی دعا وکړو تفصیلی دعا بکو رب العالمین تب دغه درودونه د وسیله پیش کو نبی پاک به وسیله پیش کو مبارک ساعتونه به وسیله پیش کو او موږ به د رب العالمین په حضور کې دعاګانې غواړو د خلکو فریادونه به الله پاک ته وړاندې کو او په اخر کې به موږ دغه دعاګانو کې تاسو موږ سره شریک وي تاسو موږ سره ناست وي او تاسو به موږ ګناګار شه باندې چې کومه دعا کیږي تاسو په خپل پاکو شه باندې امین وای ان شاء الله. دوستانو لکه څنګه تاسو ته معلومه ده زمونږ په داسې خصوصي خبرونه کې یوازې زنوم ناس بلکې ما سره داسې شخصیات ناست وي چې دا غوی په مخ کې زما داسې حیثیت وي لکه نورتا سوک لانټین اونسی نو داسې شخصیات ما سره پروګرام کې ناستي چې غوی په وړاندې زما خبرې کول داسې اضافي غوندې ښکاری ډیر قابل قدر ډیر واجب الاحترام برادر محترم حضرت علامه مولانا مفتی عبدالله رحمانی ندی سے تشریف فرما دیں اگوی تب دے خصوصی پرونہ کے زرد کمینا ہر کلے افسری میں شوائے
مفتی صاحب څنګه خیر دی شکر الله ستاسو نه خیر دی شکر الحمدلله بیا د زړه د کومې نه حرکت لري تاسو وایو تاسو ډیر او تاسو په دې پروګرام کې مونږ له شرف راکو ډیر مننه کوم دوستانو یو نامور غړی او د مذهبي او اسلامي سکالر چې ما سره په اکثرو پروګرامونو کې ناست یو په یو میسج او په یو کال باندې مال راځي دا د دوی د دغه پروګرامونو سره د دین اسلام د خبرونو سره او زما بغوندې بندې ناچی سره یو محبت او د عقیدت علامت ته چې په یو میسج په یو کال باندې زما دغه خصوصي خبرونو ته حاضری کوي ډیر قابل قدر واجب الاحترام جناب حضرت علامه مولانا مذهبي سکالر مفتی اسد ګل صاحب مفتی صاحب بخیر علی السلام علیکم جی بخیر سلام څنګه جی تاسو ښه د ډېر ګناګو مصروفیات او بنیاد باندې تاسو حاضری هر کله کوي الله پاک دې بخپل جناب کې قبول او منظور فرمایي الله خوش قسمتي غنم د مفتی صاحب ډېر ډېر مهرباني دوستانو مونږ سره په دې خبرونه کې د ډېر شهرت آفتا شخصیت او د ناتورو په دنیا کې یو ځانګړی نام لري چې تقریبا تاسو بار بار زما په پروګرامونو کې ناتونم اوریدلی جناب محمد شهروز قادری صاحب غوی تمهار کلی استریم شوی شریز بھائی څنګه جی خیر ده زما چې کوم خوخ ناتغه بوایو کنه ان شاء الله ډیر ډیر مهرباني دوستانو خبره ترې بکیږي او زب لګي خبره کوم زما سره چې کوم خواګم المان راغلی دي هغه ډیره خبره کوي ځکه چې زما په خبر باندې تاسو ماډ شوی ځکه چې سونه پروګرامونه وشول او زما خبرونه به مخامخه لګزړه را مول شوی خو لیکن ما سره چې کوم خواګم المان ناسي هغه سره به خبره اترې کوو او زمون د خبرونه به ان شاء الله تر 12 بجو پورې جاری او ساری وي او زمون سمره کتون کې ډیر په لوګا او پتند ورته ناسي ان شاء الله او بیا خاص کر اخیر دعا ته به مونږه خصوصي ډیر ټایم ورکو او د درودونو د ختمانه به د رب العالمین په جناب کې وسیله وړاندې کوو یوه د خپل ستونزو د خپل تکلیفاتو او د خپل مشکلاتو د هر کېدو لپاره دعاګانې وایو مفتی عبدالله رحمانی جلیدی صاحب پروګرام خو هر کله چې وي ډیره مزه کوي او بیا چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک سره نسبت وي او د عشق او د مینې محبت ماحول وي نو حقیقت دا چې پاغه کې روح هم خوشاله وي او کتون کو تم ډیر مزه ور کوي موږ به آغاز چون کې زموږ د نبی پاک صلی الله علیه وسلم د ولادت په حواله سره خبره تر دي د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د پیدایش پروګرام د زکه چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په دې سبا باندې پیدا شو او د کمال خبره دی زل دا و چې ورسم د جمعه ورځ وا او د 12 بلاول ورسم نو دواړه فیض او برکت سر راج مشو اصل کې الله پاک زمون نبی پاک د کوم شان او عظمت ورکړی دی هغه خو هر چا ته معلوم دی کافرانو هم داغه اقرار کوي خو لیکن اس قانون خدای چې کله انسان پیدا شي نو د هغه زندګي یو آغاز وشي داغه د خو کارونو د بدو کارونو آغاز وشي د خوشحالو آغاز وشي خو لیکن موږ نبی پاک صلی الله علیه وسلم یو ځانګړی مقام د دې وجنم لري چې لا پیدا نو مخکنه په پیغمبرانو د دې مبارک ذکر وکولو پیغمبرانو خپل امتیانو ته د نبی پاک صلی الله علیه وسلم د پیدائش ذکر او تذکره وکولا نو کچره موږ د نبی پاک د ولادت د پروګرام د هغه وخت نه را سٹارټ کو چې کوم وخت لا پیدا نو او د نبی پاک صلی الله علیه وسلم ذکر او کمالات امتونو سابقو کې بیان دل په دې باره کې بتاوسو لغواړي بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونستعينه ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد جناب قابل قدر مفتي صاحب محترم تاسو ته د مشرق ټي وي ټول ټیم ته ټول عاشقانو ته ټول امت مسلمه صلى الله عليه وسلم ته د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم په آمد باندې ولادت با سعادت دغه مبارک ورځ مبارکی وایم الله پاک جل جلاله دې د دغه ورځ په خاطر باندې زمونږ د ټولو مغفرت نصیب کی او الله دې باعث د خیر دنیا او د آخرت زمونږ وګرځي امين ثم امين الحمدلله مفتی صاحب محترم ستاسو ډیر خولي پروګرامونه روان دی او بیانن د 12 ربیع الاول په د مبارک ورځ چې دوه اخترونه جمع شوی یو اختر د جمعې ورځ د بل اختر اغا د عقاید او جهان صلی الله علیه وسلم د ولادت با سعادت مبارک بار ربیع الاول ورځ د ډبل اخترونه دی تاسو ته ډیر مبارکي تاسو ته ډیر مبارک خیر الحمدلله زمونږ خوږ نبی صلی الله علیه وسلم دومره عظیم شان او مقام والا ده چې الله پاک جل جلاله
د حضور نبی کریم صلی الله علیه و سلم شان او مقام او مرتبه د محبوب علیه صلوات و سلام دنیا ته آمد نوړان دی انبیا سره کړی دا لکه قران مجید کې الله پاک جل جلاله فرمای و اذ اخذ الله میثاق النبیین لما اتیتکم من کتاب و حکمه ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم لتؤمنن به ولتنصرن الله پاک جل جلاله قرآن مجید کی فرمائی چه د ټولو انبیاء کرامونا الله پاک جل جلاله وعده واغسته په دې خبره باندې چې کله تاسو موجود دی او زما آخری نبی امام الانبیاء خاتم النبیین محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم دنیا لراغه نو تاسو بسکوی لتؤمنن به تاسو بم په حضور نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام ایمان راوړی ولتنصرن او د محبوب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام امداد بکوی وا جی سبحان الله دغلت مفسرین حضرات لیکی چې الله پاک جل جلاله انبیاء ته حکم کړه چې تاسو په حضور نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام به ایمان راوړی نو دلته مفسرین لیکلی چې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام نبی الانبیاء دی وا جی ډیر الله او همدغه محبوب علیہ الصلات والسلام مبارک د امداد حکم الله ټولو انبیاء لکړو یا چې کله محبوب نبی کریم علیہ الصلات والسلام د معراج پشپا رب کریم جل جلاله سره ملاقات شو واپسې کې چې الله پاک جل جلاله ور لپنځوس منځونه انعام کې ورکړل نو حضرت موسی علیہ السلام ور سره ملاو شو تاسو یو کو اے محبوب نبی کریم علیہ الصلات والسلام ست تحفه ملاو شو چې پنځوس منځونه ودا خوڑیر زیاد تی رب کریم جل جلاله تو وای چه کمی کی بیا محبوب علیہ الصلات والسلام رب کریم للاڑو نه پیرے لاڑو پینزه سلویخ منزونه کم شل او پینزه منزونه رب کریم جل جلاله ورته او فرمایل چې منزونه پینزه خو ثوابونه به د پنځو سووي دغلتم علما محدثین لیکي چې حضرت موسی علیه السلام دا کار ځکه وکړو چې الله ته وعده اغسته و چې زما د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم امداد بکې نو دام د محبوب علیه السلام د امت سره امداد د محبوب علیه السلام د خپل امت امداد باندې ډیر خوشحالی ډیر خوشحالی سبحان الله سبحان الله مطلب دا چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ذکر او یاد دا د پیغمبرانو مشغله وا د پیغمبرانو په زبان باندې به نبی پاک یاد خپل امتیانو ته جاری او ساری جاری او ساری لکه حضرت عیسی علیه السلام یو ځل انجیل شریف کولاو کو هغه کې او قتل چې الله پاک جل جلاله ورته یو آیت نازل کړه او هغه کې لیکلی وو چې داسې یو امت به دنیا له راځي چې دا ټول ځمکه به د هغې دپاره مسجد وي په ټول ځمکه باندې به دوی مونځ کولی شي لکه پخوا امتونو کې دا طریقه وه چې هر چا به هغه خپله ګرجه کې خپله عبادت خانه کې مونځ کولی شو بل ځای کې نه شو کولی نو حضرت عیسی علیه السلام الله ته عرض وکړ رب کریمه دا څومره بهترین امت به وي چې ټول ځمکه هغه د پاره جمعات شي کوم ټیم کې کوم ځای کې چې د مانځه ټیم پیرا شي هلته مونځ کوي رب کریمه دغه مقام مرتبه زما امت لراکا الله پاک جل جلاله ورته وفرمایل اے حضرت عیسی علیه السلام دا ستا امت نه دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته بیا یو بل بیان وکړه رب کریم جل جلاله په هغه انجیل شریف کې لیکلی وو چې داسې یو قوم به دنیا لراځي داسې یو امت به راځي دسی یو عظیم نبی د هغه امت به دنیا لرازی چې هغه صدقی او خیراتونه او زکاتونه به فقیران او مسکینانو باندې تقسیمی لکه په خوابه چې کوم زکات او خیرات او چرته به کې خودل کده اسمان نه به اور راغه او به سوزول نو هغه به قبول او مقبول که او به نسوزول نو هغه به قبولم نو اسړه به دنیا کېم شرمنده او اخرت کېم خو حضرت عیسی علیه السلام چې بیان وکړه چې داسې یو امت راځي چې اغي به خیراتونه صدقه زکاتونه فقیران او مسکینان ورونو باندې تقسیمي الله ته عرض وکړه الٰه العالمین زما امت دغه دا زما امت جوړ کړه دا مقام مرتبه زما امت لورکا رب کریم جل جلاله فرمای دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امت ته او بیا اخر کې الله پاک جل جلاله پاک انجیل شریف کې یو آیت نازل کړو چې دسی یو امت به د ټولو نه روسته دنیا لرازی چې هغه به
بیا د ټولو نه مخکې جنت ته ځي. حضرت عیسی علیہ السلام الله تعرض کر رب کریم دا مقام مرتبه زما د امت لراکا. حضرت عیسی علیہ السلام ته رب کریم او فرمایل دا ستا امت نه ده، دا د محمد رسول الله خاتم الانبیاء صلی الله علیه وسلم امت ته. بس اخره کی الله تعرض کر رب کریم په دغه امت کې مام شمار کا، دغه امت کې مام راولا. زکه دغلت علما محدثین فرمای، مورخین مفسرین حضرات رحمهم الله اغي فرمای چې د عیسی علیه السلام دغه دعا الله قبول کړه، ځکه زمونږ د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم په امت کې به دنیا لرازي، او زما د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم شریعت به په دې ځمکه کې د هغې دعوت او تبلیغ به چلی، او د محبوب علیه الصلات والسلام مبارک په امتیانو کې به بیا د دنیا نه رخصتی. سبحان الله، سبحان، ځکه خو عیسی علیه السلام مبارک رب العالمین بر اسمانونو ته ژوندی خېژولی چې هغه دعا ای قبول شوه دا چې رب کریم د دغه عظیم نبی مبارک په امتیانو کې ماشمار کا. الله پاک ژوند او خجولو نه مخکې مخکې براکوزیږي د یو امتی په حیثیت باندې. کمه کمه خبره انسانو کې د نبی پاک مبارک په حواله سره، خو مفتی اسد ګل صاحب داسې خاموش خاموش ناست دی، هغه د مملګي خبرې اورو، خدا سي لګي چې ما په شان داسې لګ بے تابعیت هندې، خو خیر دواړه بسره لګ لګ گزاره وکاو جی. مفتی صاحب زموږ نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک پیدا لا نو، لکه څنګه مفتی صاحب فرمایل هر چرته چرچیوی دا غوی مبارک او ذکر خیر او کچره او کتل شي د دې سیستم سره چې ماشوم کلا د مور په خېټه باندې شي، مور ته ډیر تکالیف وي او فلان کې انجکشن ورته و ها سری خوږیږي او الټه ورزی او په مېده بوج دی، دا ټول کیسې مې سره تړلې شي وي. خو قربان شم د نبی پاک صلی الله علیه وسلم د ولادت با سعادت نوړان دی په حمل کې د مور په خېټه کې هم دغه مبارک یو ځان لا یو نمایا غوندې شانو. په دې حواله سره کچلې او ګورو نو کتون کې سره اوریدل غواړي چې نبی پاک مبارک چې کله د مور په خېټه کې مور بي بي څه تاثیرات چې د ما په خېټه کې کم ماشوم پروته. مفتی صاحب محترم، اسه خو د دوانو جهانو د سردار معجزات د دنیا چې کله شروع کېد د حضرت ادم علی السلام او د بی بی حوا چې کله دنیا تر تل د هغه ټیم نه هغه معجزات شروع شوی. بشک مفتی صاحب محترم سپکې تذکرام اوکړه جی، خو چې کله الله تعالی د تقدیر مطابق جسمانی طور خاتم الانبیاء دنیا تر واستل غختل، نو ظاهره خبره ده چې کوم د دنیا ترتیب ده او په هغه ترتیب باندې راوستو، نو مدارج النبوه کې یو څو واقعیات لیکلي دي، هغه د بی بی امنه خپل چې هغه کیفیت بیانې، نو هغه ټول کیفیت معجزات النبی صلی الله علیه وسلم دي جی. پاګه کې یو غټ هغه تاسو چې څنګه په خبرو ابتدا کې هغه چې څنګه یو مورتا یو خزیته حمل ټهراو شي جی، نو هغه ته مختلف قسمه تکالیف وي جی، انجکشن ورته لګي او په میاشتو میاشتو باندې ورته لګي تر د نه میاشتو پورې جی، او چونکی نه میاشتې دا مور د ماشوم په خېټه کې ساتي، دی وجنه مور ته د مور غ حیثیت ځکه ورکړي چې دغه تکلیف برداشت کوي جی. د لومبه میاشت نه والا تر د نه میاشتو پورې، تر دې پورې چې لکوي د مور د قدمونو لاندې جنت ته، نو د مور بد دعا هغه عرش پورې رسی جی. نو دومره هدا پورې چې د مور د عظمت ته دا صرف په دې وجه باندې دی جی، چې دلته تکلیف برداشت کوي د ماشوم د پاره خپل ژوند هغه خپل ټول هر سهیر کې او د ماشوم د پیدایش پورې هغه خپل هغه برداشت کوي، تکالیف برداشت کوي. بی بی امینه فرمایي چې کله زما څنګه حمل ټهراو شو، نو ماته اډو داسې محسوسېدنه چې څنګه عامو ښځو ته محسوسېږي جی، او تر د نه میاشتو پورې ما ته داسې اضافي بوج نه محسوسېده. دا یو غټه معجزه وه جی، چې په هغه ټایم کې کم چې ترتیب را رواني جی، او تر اوسه پورې هغه کم ترتیب دی، نو بی بی امینه په هغه ټایم کې پوه شوله چې دا ماشوم یو عام ماشوم نه دی جی، د کې ډېر کمالات به وي، خو چونکې لاسه ظاهر شوی نو جی، دې وجنه اظهار یې نشه کولی. یو معجزه خو یې غټه دغه وه جی. دویم چې کوم کتابونو لیکلي دي، نو هغه بی بی امینه وه فرمایل چې د حمل ټهراوېدونه پس به مختلف انبیای کرام رضوان الله علیه مجمعین ما به په خوب کې لیدل جی، او ما ته به داسې بشارت راکو چې یو ماشوم را روان دی او هغه به د دوانو جهانو سردار وي، خاتم الانبیا به وي. نو زما هغه چې کم کیفیت او هغه جذبات، نو هغه به نورم خوشالي دو یو مسرت به ما محسوسو چې داسې یو ماشوم به زما د بطن پیدا کیږي. نو دویمه معجزه خو دغه وا چې انبیای کرام به بی بی امنه فرمایي چې ما به خوب کې لیدل، ځکه چې ادم علی السلام مبارک ولا تشریف راوړون، فرمایي زه
دا ابو البشر یم او چکم معصوم ته را پیدا کیا غ سید البشر دے جی جی بل چکم کیفیت بی بی امینہ فرمائی نو اغوی چې د دین بعد ما داسې محسوس کړل چې زبط لم نو دا ستور اسمان دا سایه چکم دا بادل نو دا به ما سره سره روانو یعنی نور به په ما باندې نه لګیدا د دې وجه نه دا چې زما په خېټه کې کم ماشوم را روان دی اغه ته تکلیف و نه رسی د غټ برکت دغه چې د دې په وجه باندې په ما باندې الله پاک اغه د وریاسي چکم نه نو اغه به ما سره چلولې نو زه پوه شوم چې دا ماشوم یو عام ماشوم نه دی بلکې یو خاص ماشوم دی او سلورم چکم بیا کتابونو لیکلې دي اغه دا چې بی بی امنه فرمایي چې ما به چرته قدم کې خود نو ظاهره خبره ده کاڼي به پکې رالل یا بس داسې اوچت زیر راغې نو ما چې به قدم کې خود نو ما ته به دا اړو محسوسېدنه چې زما د دې خپې د لاندې کاڼی دی جی یعنی چې سخت سیز به هغه به الله پاک داسې نرم کو چې د دې ما ته به څه محسوس کېده نه چې دا په خاوره باندې خپکدم او که په کاڼي باندې خپکدم نو دغه ته به ما ځان سره لږ شانته کې محسوس کړل چې یاره لاندې خو کاڼی خو ما ته به نرم محسوس کېده او جی چې ما ته به نرم محسوس کېده نو مطلب دا چې ما به وی چې را د ماشوم یو عام ماشوم نه دی دا د کمالاتو ډک ماشوم دی بیا پکې هغه لیکلي دي چې کله ولادت وشو نو په هغه ټیم کې یو نور خارج شو او زه په هغه ټیم کې پوه شوم چونکه بیا هغه تاریخ لیکلي کتابونو چې په هغه ټیم کې د الله پاک په هدایت سره بی بی مریم علیه السلام او بی بی آسیا چې کوم د فرعون ښځه وه هغې راغلې او هغې ورته بشارت ورکړ چې تا خو داسې یو کس ته ولادت وکړو چې هغه به سید البشر وي نو هغه زما هغه تکلیف چې کوم د درد ځای دی هغه بالکل ختم شو ځکه چې یو انسان ته داسې بشارت واورولی شي چې د چا د بطن نه پیدا وي او هغې ته الله پاک داسې یو رتبه ورکوي دلته بیا مورخینو یو زبردست کمال لیکلی دی وایي چې د نبی علیه السلام یو غټه معجزه دا هم وه چې په دقې کال باندې په ربیع الاول کې چې په دې ورځ باندې څومره ماشومان پیدا کېدل نو الله پاک ټول نارینه پیدا کړل سبحان الله سبحان الله دلته یو زبردست نکتې لیکلې ده چې دا یو غټ هغه چې په پوره دنیا کې څومره ماشومان پیدا کېدل نو د دې سره د نسبت په وجه باندې د دغه ورځې او د دې تاریخ د نسبت دا یو غټ کمال یو غټه معجزه وه چې څومره هونه هغه نارینه سبحان الله سبحان الله دوستانو دا نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د یو عظمت والا ولادت او د شان او د شوکتونو والا ولادت او پیدایش ته نبی پاک عمدہ شان د عظمتونو والا لکه څنګه مفتی صاحب فرمایل چې په دې کال باندې چې کم کال باندې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک الله پاک پیدا کړو په دې غون کال کې الله تبارک وتعالى که يهوديانو کورو که عیسایانو کورو که مجوسیانو کورو که هندوانو کورو که لادین کورو که بیدین کورو که فاسق کورو که فاجر کورو که الله د نیک بنده کورو که الله پاک د مغضوب بنده کورو الله تبارک تعالی د نبی پاک د پیدایش ته وجه نه په غون کال کې په هر چا په کور کې نارینه ماشوم الله پاک پیدا کو د دې لپاره چې دغه ولادت با سعادت د نبی پاک مبارک په کال باندې چرته انسانان خپه نشي چرته تندو باندې ترشواله رانه ولی الله پاک د بندگانو په همدې طریقې باندې خوشحال کړل چې زمان نبی پیدا کیږي دا د خوشحاله کال دی لہذا ټول انسانان که الله منون کیو که نه منون کیو الله پاک ټول د نبی پاک د ولادت په خاطر باندې خوشحال کړل دا د شانون والا پیغمبر ده ډېرې زیاتې خبرې دي مفتیان کرام تشریف فرما دی هغوی سره به هم کوو او دارنګې محمد شهروز قادری صاحب تشریف فرما دی هغوی نه به نعتونه هم اورو یو وړ شان دمه به واخلو دمې نه بعد دوباره راځو او تاسو چې کوم درود شریف ویلی دی ما سره موبایل موجود دی تاسو خپل میسیجونه ما ته موصول کړئ دمه اخلو دمې نه بعد دوباره راځو دوستانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ دوستانو لکه څنګه تاسو ته معلومه چې زمونږ خصوصی خبرونه ده د بار ربیع الاول ولادت با سعادت پیدایش ته جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په حواله سره خصوصی خبرونه ده مونږ سره ډیر قابل قدر واجب الاحترام علما کرام مفتی اعظم هم تشریف فرما دي نعت خوانان هم تشریف فرما دي خو دوستانو څنګه زمونږ سره مفتی اسد الله صاحب د نبی پاک صلی الله علیه وسلم د ولادت خبرې کول نو مال په منس کې خبر را یاد شو ما زه د مینه بعد و د دوستانو سره شریک کم نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک چې کله د مور بیبی نه پیدا شو مور بیبی فرمایي چې کله د ما نه پیدا شو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په سجده باندې پریوتو
دا ولنی منډ ماشوم زمون استاد نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک پسجدا باندې پروتو امور بی فرمایي چې ما کلا نبی پاک مبارک ولیدو نو شونډه مبارک خوځې دې حرکت کولو چې ما چې غوږ ورنږدې کو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک داد غا غخته اللهم هب لي امتي يا رب العالمين زما مال امت را کو زما د امت مغفرت نصیب کې په اولنې سجده د ولادت د نبی پاک صلی الله علیه وسلم کې زما استاد مغفرت او زما استاد غختي دعاګانې کیږي او مغه احسانات دي د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په مونږ باندې کوم نن په 12 بلول باندې ناس یو د لسونه تر 200 بجو پورې پروګرام کو د اغه بنیادی وجدا چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم په مونږ باندې ډېر احسانات دي او احسانات اغاز کم ځنه وشو چې نبی پاک مبارک کله پیدا شو په سجده پیدا شو او په اغه سجده کې ما او تا یادې ګننګارو متیان یادې د الله پاک غوخته کی مفتی صاحب د ماشومانو د حقوق نه یو حق داوی چې مور او پلار خستنوم پکې دي او د ماشومانو ډیر زیات حقوق وي نو کچره د نبی پاک صلی الله علیه وسلم د نوم مبارک په حواله سره چې کړه نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک پیدا شو نو د نوم انتخاب په حواله سره خو چاله خو نوم نیکه کی دي چې دا مشر دې چاله نیا کی دي چې دا زمونږه اده ده او برکتینوم دی او چر لګ مخ کې لاړ شنو نمونه د جمعات امام صاحب نه پښتنه کو یاد چرته یو مبارک شخصیت نه پښتنه کو کړی شي زما بچي شوی دا غي د پاره سنمونه کی دي اکثر موږ د ټلیفون شي چې نمونه بکې دا بیا یو نوم غواړم نه چې مکمل نه تولی کله دولس راتوري چې هغه کی مونږ خوخ کو او بیا بکې دا خبره مې بکې چې دا سنمونه را لکې دا چې د بل چانه نو زه خو د هر کلی وسیدون کینم چې د چانه وي حسنونه ورته ورسین کو قربان شم د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د نوم مبارک نو داغه د انتخاب نه په دې حواله باندې لګ ملغلر اوریدل غواړم جناب مفتی صاحب محترم زمونږ د نبی پاک صلی الله علیه وسلم اسم مبارک حضرت امینه بیبی رضی الله تعالی عنها مبارکه اغه فرمای چې ما خوب ولید جی او خوب کې راته ویل شو چې اے امینه بیبی ته حامله په سید البشر باندې او په سید الانبیاء صلی الله علیه وسلم باندې جی نو چې کله ستا دغه فرزند ارجمند دنیا لراشي نو د باندې بنوم کې د محمد صلی الله علیه وسلم جی بیا چې کله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا له تشریف اوریو فرمایله نو اومدغه مبارک نوم ورته د الله د طرفه انتخاب شوی اومدغه محمد نوم په محبوب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک باندې کې خودلې شو الله پاک جل جلاله دې نوم مبارک له ډیر برکات ورکړي جی سبحان الله یو برکت امام سیوطی رحمه الله یو حدیث نقل کړی دا د حضرت موسی علیہ السلام په زمانہ کې یو سړی بنی اسرائیلو مړ شو په یو ډیران کې خخ کو جی بیا حضرت موسی علیہ السلام ته الله پاک وحی وکړ موسی علیہ السلام لاړشه دغه سړی د بنی اسرائیلو ډیران کې خخ کړی دارو باسا او د غسل ورکا کفن ورکا جنازه په وکاو د مؤمنانو مقبره کې دفن کا جی حضرت موسی علیہ السلام اومده غسه وکراوی وست غسل کفن او بیا جنازه او دفن کې د مؤمنانو مقبره کې بنی اسرائیل ورته د اخو ډیر ګناګار سړیو جی او 200 کال د ګناهونه کړیو نافرمانه کړیو تا خو د ډیر قدر وکړو جی حضرت موسی علیہ السلام رب کریم ته عرض وکړ الہ العالمین د بنی اسرائیل خټول د په ګناه باندې گواہی ورکي او د لتا دومره عزت او اکرام ورک یعنی کلیم الله را ولې ګلو سپیشل وਹੀ رااله سپیشل جبرئیل علیہ السلام رالو دا سوجه کې دی شي حضرت موسی علیہ السلام ته رب کریم جل جلاله وحی او فرمایله اے حضرت موسی علیہ السلام دې سړی کې یو صفاتو كلما نشر التوراة ونظر على اسم محمد صلى الله عليه وسلم فقبله ووضعه على عينيه ویچ کله بد تورات شریف کولاو کو او د به نظر اولګه د په نوم د محمد صلى الله عليه وسلم نو اغه نوم د محبوب علی السلام به خلق کو
او بیا به پسترګو کې خود وصلى عليه او په نبی علیہ الصلات والسلام به درود وی نو زکه می ورته دغه اعزاز ورک او دغه اکرام می ولا ورک اگر که د 200 کال گناهونه کړی دي چې د زما د خوک حبیب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نوم مبارک قدر او احترام کړي. سبحان الله سبحان الله. ان کتونکو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د مبارک نوم کمالات اومداو چې یهودیانو ته هم مغفرت نصیب شوی دی. 200 کال گناهونه د هغه خلکو معاف شوی دی چې چا په ایمان لا نه راوړی خو لیکن د نبی پاک مبارک د نوم مبارک ادب یې کړی و 200 کاله ګناهونه ورته معاف شوي دي. نو که چېرې موږ په ایمان هم راوړی دی او موږ د نبی پاک مبارک د نوم مبارک ادب هم کوو په کروڑونو تعداد کې زموږ په دغې 12 ورځو کې درود شریف ویلی شوی دی. نو تاسو خپل اندازه ولګوئ دوستانو چې زموږ د درودونو د دغې ختمانې چې په پروګرام په آخر کې موږ د دغې ختم دعا به کوو نو موږ ته به څومره فضیلتونه میلاو دي څومره برکتونه میلاو دي. مفتی عبدالله صاحب نه مزید پوښتنې هم کوو. مفتی اسد ګل صاحب هم تشریف فرما دی او تر ډېر وخته پورې موږ سره محمد شهروز قادری صاحب تشریف فرما دی هغوی نه به هم نعت شریف وړو خو لیکن یو شان دماغ لو د مینه بعد راځو یو نعت شریف او د نعت شریف نه بعد مفتی اسد ګل صاحب سره په همدغې موضوع باندې ګڼ شمېر خبرې کوو. دوستانو یو ځل بیا خصوصي خپرونه د رابیع‌الاول په حواله سره هغې کې بیا حاضر شو هرکلی او سړی مشو. دوستانو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په نثر کې هم علما کرامو خپل بیانات فرمایلی دي کتابونه یې لیکلي دي او دارنګه د شعر په صورت کې هم ډیرو شعراو خپل کلامونه د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په حمد او ثنا باندې ښایسته کړي دي. راځئ د محمد شهروز قادری صاحب نه اغه نات اورو چې زما دا نات ډیر زیات خوخته. دوستانو تاسو وګورئ زما د چې کوم نات چوایس دی دا څنګه چوایس دی تاسو په شوق باندې واوري او خپل زړونه د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په نات شریف باندې ښایسته کړئ. جی قادری صاحب. صلی الله علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. قربان میں ان کی بخشش قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں بن مانگے دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں دامن میں ہمارے سمایا نہیں بن مانگے دیا اور اتنا دیا ایمان ملا قرآن
unke sadqe rehman mila unke sadqe murshid be mila unke sadqe wo kya hai jo humne paya nahi wo kya hai jo humne paya nahi bin maange diya aur itna diya daman mein hamare sama samaya nahi bin maange diya aur itna diya dil bhar gaye mang to ke lekin aqa dene दिल भर गए मग तो के लेकिन देने से तेरी नियत ना भरी जो आया उसे भर भर के दिया जो आया उसे भर भर के दिया महरूम कभी लौटाया नहीं महरूम कभी लौटाया नहीं बिन मांगे दिया और इतना दिया उस मोहसिन आज़म के यूता खालिद पे हा खालिद पे करोड़ो ऐसा है उस मोहसिन आ सब पे हा हम सब पे करोड़ों ऐसा है कुर्बान मगर इस ऐसा के कुर्बान मगर इस ऐसा के ऐसा भी किया तो जता दामन में हमारे समाया नहीं बिन मांगे दिया और इतना दिया खुर्शीद कयामत की ताबिश मैंने माना कि कयामत ही होगी खुर्शीद कयामत की ताबिश मैंने माना कि कयामत ही घबराए क्यों हमें
Yosalibya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Khususi khparawana ki zhra da kumina, dastasu da para, pashiba bandi umdaga dua laram. Shrabbul alameen, khaliki kainat zimung ustasu, da khpal nabi paak sallallahu alaihi wasallam mubarak sara, mina muhabbat hum nasib ki, aw da gui mubarak wa kamil itaat zimung hum nasib farmai. Zimunga pa khparawana ki, mung sara dir qabil qadr wajibul ihtiram mufti ikram hum tashrif farma di shitaso tem patem ba de da guina khabar awre kho lekin zaba waima che zamung da khparawane che kama yuh hisa da durud sharif da khatmane wala no sahibano mufti ikram da swarat nawdan de wdan de zilag razam che zamung asum rakatun ko sa message na ali gali di sa durud na ali gali di che agui ta za agui da message na lag نش نمونه خور وار په بنیاد باندې یو سو میسجونه ز وړاندې کول غواړم چې پاغي کې ز حق حیران پاتشم ز خپل کتون کو تا چې ما دوستانو په 13 کال باندې پر ربیع الاول شریف کې دا غوښتنه کړې و چې دا سو کې جاری ساتل شي غون کال درود شریف چې دا جاری وساتي نو مالا مانه دا خبر چې رښتیاي مانه هیر و خو چې کله مالا میسجونه را شروع شول چې تاسو په 13 کال باندې د غون کال جاری او ساری ساتلو حکم کړو نو موږ غون کال درودونه جاری او ساری ساتلې دي په دغه 12 ورځو کې هم زموږ کتونو په کروڑونو باندې درود شریف ویلې دي چې ډیلی بیس باندې ماته کمرات لر خور سره سره باز داسې کسان هم شته چې اغوی په کالو سر دا درود شریف جاری ساتلې زموږ سره ارسلان په غون کال کې 25 لاکھ درود شریف ویلې دي 25 لاکھ درود شریف ویلې دي او دارنګې چې د کې درې زنانه هم شاملې په دغه 25 لاکھ درود شریف کې او دارنګې سنور داسې کسان دي چې اغوی او په دغه چې کم 25 لاکھ درود شریف ویلې شوی دوی په دغه درې ورځې کې 12 12 ورځې کې 3 لکه نور هم درود شریف ویونه یعنی 28 لاکھ دین علاوه ایاز خور یک تنها په غون کال کې 10 لاکھ درود شریف ویلې دي دین علاوه محمد رضا کور والا په یو کال کې 15 لاکھ درود شریف ویلې یو کس او دارنګې زمون سره د باچا کورونو والا هغه و ډیلی بیس باندې هغه درود شریف ویلو نو په غون کال کې 15 زنانه دي چې په غون کال باچا کورونو والا مردان کې هغه 30 لاکھ درود شریف ویلې دي د دین علاوه زمون سره طاهر کور والا چلور کورونو والا چلورو زنانو 20 لاکھ درود شریف ویلے دے او شاکر کور والا په یو کال کې چلورو زنانو 18 لاکھ درود شریف ویلے دے او دارنګ کچره مون زو مخ کی زو نو زمو سره عبداللہ ناصر کور والا اغي 40 لاکھ درود شریف ویلے دے او دارنګ شکیل کور والا 3 لاکھ درود شریف ویلے او عبدل اکبر کور والا 1 لاکھ درود شریف ویلے دے او دارنګ چې زمونږ دا میسجونه علما تاسو دا وګوره تاسو به که حیران پاتې شي چې زمونږ په کتونکو کې کومه جذبه ده او د یو کال نه دغه درود شریف روان دا خو د یو کال والا پاتې چې په دې 12 ورځو کې کوم خلکو درودونه ویلې دي او موږ په پروګرام په اخره کې موږ به هغه کوو ان شاء الله عزیز دعا وکړو موږ سره سلام مفتی صاحب څنګه یې ارم یما د سوات نه او ما درود شریف ویلې دي 10,000 بار او دارنګې زما امي یو نیم لک زلې درود شریف ویلې دي 32,000 زلې داغی کې کور کې بل چاویلې دي او دارنګ 70,000 بل چاویلې دي دارنګ سوات نه مفتی صاحب 30,000 ماویلې درود شریف او دارنګ رابیا خور او دارنګ سنا 50,000 دا میسجونه جی تاسو وګورئ ما سره نو په ما خوش مېره خو څه حدا پوره کړې ده خو چې اوس دا پروګرام اختتام ته رسیدنه چې دا اوس زمونږ کتون کې کم درود شریف اوس راولېږي
اب ان شاء الله رز اکاؤنٹ کوما او داغي تعداد بیا پروگرام په اخر کې وایم چې سمره درو شریف ویل شوی په 13 کال سمره ویل شوی او په 17 کال سمره ویل شوی او په دې کال باندې کم د جذبات او د مینې محبت خبرې شوې دي هغه ټول به خبرې ترې وکړو د درودونه به مونږ شریکو او ډیرو خلکو د دعا غانو درخواستونه کړي دا غوښته به دعاګانې مکو مفتي صاحب مونږ راځو خپل موضوع طرف ته او زه پکې دا هم زه گزارش کوم چې لک په درود شریف باندې به ما خورته فضایل ویلی سناسه خو مفتي عبدالله صاحب زما چې تاسو خوږی خلینا د درود شریف په حواله باندې هم لګي خبرې اب اورو خو مفتي صاحب انسان په ډیرو سیزونو باندې پوره وي نو انسان د مرتبه والا ښکاری یو د دغې سیزون نه خاندان هم یو انسان په شخصیت کې یو ښه کردار ادا کوي الله پاک لکه څنګه نبی پاک مبارک په ډیرو سیزونو باندې پوره پیدا کړی دی دارنګه الله پاک والا خاندان فضیلت هم ډیر لوړ ورکړی په دې حوالې سره تاسو څه وایئ مفتی صاحب محترم د مینا پیلا تاسو چې کله د نات ابتدا کوله د شعر وسب نه جی نو تاسو خپل کتون کو تدای وغو کو چې دا زما ډیر پسندیده نات دی جی جی او تاسو به فیصله وکړي چې دا انتما انتخاب څنګه دی جی جی نو پاغه ناظرینو کې چون کې زم یو ناظرینو کې ما جی نو زه اول ستاینه کوم تاسو د انتخاب ماشاءالله بهترین انتخاب دی او بیا د شعر وسب انداز او الفاظ او کلام ډیر زیات اسګی جی ز دوی کور لا میلاد شریف لته او ما او د دوی والد صاحب الله پاک دی وبخي وفات شو او دا غي په دعوت باندې ما ته دا پته نه و چې دا د شهرو سی والد صاحب ډیر عجز خویا شخصیت او دا غي کور لا بار او چت توختو او دوی په کور کې مده ناشری مواوردو نو بس ما په سړک کې دا شهرو صاحب سره مرابطو ک چې میلاد ل برازي پروگرام ل برازي او مده ناد په کې وای ډیر مننه کوم جی مفتی جی جی ها جی دویم چې د خاندان کم اغه دی نو زمنګ په ذهنونو کې د خاندان عظمت صرف مالی حیثیت راځي چې موږ له دې معاشري حصہ یو نبی علیہ السلام ته چې الله پاک کم خاندان ورکړو نو هغه دومره عظیم چې صرف او صرف مالی حیثیت نه بلکې دینی حیثیت هم داغه دومره د عظمت والو چې د نبی علیہ السلام د پیدایښ نه مخکې یعنی ډیر د پخوانه د بنی هاشم سره د خانقابه چابیانې وی باقیده او د خانقابه متولیان او هغه کېدل د دې صفایي به کوله او بل چې څوک بلاړل اغل ته حج لا یا خانقابه ته عبادت لانو د اغي پوره ملمستی ادا د دې کسانو ذمہواری و جی جی نو دغه د ډیر زیات معزز ګڼل کېده تر دې پوره چې د بنی هاشم نه به یو کس لاړ په جرګه کې نو د اغه خبره به پریوتل کېدل نه چې د بنی هاشم یو خپل عظمت او اغي اصل سیس چې کوم نو اغه د خانقابه د وجنو اومد دې سره چونکه عبدالمطلب د سیب د نبی علیہ السلام مبارک نکو نو د اغي سره واقعا د چې پای باندې باقاعده په قران مجید کې یو صورت نازل شوه دی چې اغي کلا د خانقابه کې خلک ډیر زیات لل او الته به عبادت کوو نو ابراهه د اغه ټیم یو کافرو او ابراهه دغه تلک حسد محسوس کو او وی چې دا چونکه خانقابه الته د خلک ال طرف ته متوجی دي نو زر د خلک د خلکو د توجه ځان طرف ته کول د پاره یو نقلي خانقابه په شکل صورت جوړ کو په خپل علاقه کې او اعلان یو کو چې اوس به خلک دلته عبادت لرازي چونکه ظاهره خبره د مسلمانانو باندې او بیا په یو مقدس ځای باندې لکه نن سبا زمنګ د غسیز دی دا زمنګ د ایمان حصہ ده چې په یو هغه باندې په مسلمان باندې یو د دین کس باندې هغه په دین باره کې خبره وشي نو هغه هر سرستو کې یو دین مخکې کې دا زمنګ د غیرت دا زمنګ د همیت تقاضا ده چې منګه دغه د پاره خپل جان مال هر څه دغه باندې قربان کو نو په هغه ټیم کې د قریش نه د بنی هاشم نه یو کس لاړ او اغلته د نقلي چې کوم خانقابه جوړ کړی وای بس غلطه سه ګندګي وکړه ابراهه چې کلا ابتدایي تفتیش وکړو پته ولګی دا چې دا د قریش نه کس راغلو نو د حسین اعلان کو چې زسم او په پورا نوز بالله خانقابه ټوله غرزوم او په قریش باندې حمله کوم هر کله چې دی خانقابه ته انټر کېدل مدینه منوره کې نو ټوله نه پیله حضرت عبدالمطلب چونکه مالدار تاجر نو سل او خانی دا غنه قبضه کړل او سلو خانې ته عقل وې یعنی وې تخت او الله وي په خپل لاس کې واسطه شرف فساد د پاره او جی د دې لپاره چې اوس د دینه سوکراشي نو موږ به سره خبرو وکړو او موږ به په حمله وکړو کله چې اطلاع شو چې تاسو خپل سردار راولېږي نو حضرت عبدالمطلب خپل ټول مرګري راکېنه ول ورته وی چې هغه سره د هاتیان داسې ول کچ نن سبا چا سره اټم بم وي نو ابراه پړم بيزل د هاتیانو لخر راوستو نو په او عربو کې هاتیان هم نه نه چالي دي او جی او خانو کنه جی نو هاتی چې کله خلک ولې دنو وی چې دا خو سناشنا شانته کې مخلوق دی نو په هغه ټیم کې عبدالمطلب سیب ټول خپل ملګري راټول کړل او ورته صفا صفا الفاظ کې فرمایل چې منګه د مقابله نه یو جستا سودا خیالي چې موږ به مقابله وکړو نو بس داسې کار وکړو چې د خانقابه دا اجا
چې د چا کور دی اوم هغه به حفاظت کوي واه جی واه موږ به ورشو چې دی سوی ابرحال ته په انتظار وشي د دې سارو چې د دې څوک سردار به راشي چې زور سره خبره وکړم خپل مدعا ورته پیش کوم چې دا زیاره ته خالی پریدي حضرت عبدالمطلب چې کله سیب چې کله په مشوره باندې راغی دی ته مخامخ نو علما دلته فرمایي او مورخین چې د عبدالمطلب سیب دومره روبو چې ابرها د خپل تخت نه راکوش ورته لاندې او ورته ویل چې را تاسو راغلی نو سلام راغلی یا سم د عام دا یا څه خبره کول غواړي دغه د خیالو چې دی به موږ تاسو درخواست وکړو راته وایي چې را دازې پرې دی یا څه غوکې عبدالمطلب سیب ورته فرمایل چې تاسو ما سل اوخان نیولې دي او ما ته خپل اوخان واپس راکې زه صرف داغه سلسله کې راغلم جی ابراه او اوخان مالک زه ما مال راکې خانقابه مالک چې څوک دی هغه به حفاظت کوي ابراه ډیر زیات حیران شو ورته وی چې تکل روان وي نو زه ډیر زیات ستاسو روپ کې رالم ما وی چې دی به ما ته دغه خبره کوي خود دی اوخان او داغه خود ډیر وړه خبره تا وکړه دا چې دا کوم خبره وکړه کوم مطالبه دی وکړه نو ټول عظمت زما خراخته شپه ذهن کې چې کوم جوړو یا تاسو جوړو علماء دلته فرمایي چې کله دیر روانو د نبی له سلام هغه بشارت په تندی کې دی ابو لهب ته الله پخ کاره کړو دا دغه روبو هغه نسبت د نیکو چې هغه ورته د خپل تخت نه راکوشن او عبدالمطلب صاحب ورته فرمایي چې د وخان مالک زیم او د خانقابه مالک چې څوک دی هغه به د حفاظت کوي زه صرف او صرف د خپل مال زیمواریم او په هغه ټیم کې بیا چې کوم سورۃ الفیل هغه الله پاک نازل کړي الم تر کیف فعل ربک بیا اصحاب الفیل الله پاک کوتکانی راولېګل د وړوکې وړوکې کانی او فرمایي چې د لخر په دې سر کې به د لخر یو سپایي هغه دن نشو او لاندې به د بدن نه به لاندې تیر نه بالکل هغه شو په هغه ټیم کې د یو غټه موجه زوا یو غټ خاندانی عظمت چې د دینه بعد نبی له سلام خاندان عظمت نورم زیات شو حالانکه پهله هم او نور هم زیات شو دغه دقه د نسبت زکه مفتی صاحب نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک زکه ارشاد فرمایي چې کا زما پلارانو ګوره د هر چا نه زما پلاران بهتر تیر شوی په معاشره کې که زما مین دیو ګوره زما هر چا نه مین دی افضل تیر شوی او که زما خاندانو ګوره نو زه د هر چا نه افضل خاندان کې پیدا شوم مفتی صاحب مونږ راغلیو دلته ناسیو په لس بجې باندې او تر دولس بجو پر ان شاء الله ناسیو او دارنګ هر کله مونږ د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په مناسبت سره د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په نسبت باندې کله دلته مونږ د سوالګرو په شان دی را شوکینو او بس دا یو اسرمی چې یا رب کریم د استاد نبی په نسبت باندې دلته راجم یو دا نسبت ډیر زورور سیز دی او په دغه نسبت چې کم سیز نسبت نبی پاک صلی الله علیه وسلم سره راغلی دی هغه ادنان ادنا سیز ولې نبی د نسبت د نبی پاک د وجه نه ډیر کمالات ورته ملاویږي نو موږ ټیک ناس یو په دغه سټوډیو کې ناس یو خو لیکن د دغه مجلس دغه محفل شریف د دغه ناس تی نسبت د نبی پاک صلی الله علیه وسلم د ولادت سره دی موږ له داسې لګ مثالونه راکې چې کم سیز نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک سره نسبت پیدا شي هغه ادنا سیز د نسبت د نبی پاک د وجه نه څومره اعلی وګرځيږي جناب مفتی صاحب محترم عمدغه حواله سره حدیث مبارک کې راځي حضرت عتبہ ابن فرقد رضی اللہ تعالی عنہ دا لوی جلیل القدر صحابی و جی او دا سلور بی بیان کڑے وی سلور و دونے و جی دے با چکل کور تلاڑنو بی بیانو با دا دن دا سی خوشبوی محسوس اولا و دا سی دا عطر بوی براتا چی آغا بی بیان حیران وی اگی خپلو که یو رز مشوراو کڑا میٹنگی او که چې مونږ تاسو د زل د پلار کر لاړ شو نو واپسې کې چې رازونو ال ته بزان لخه خوشبویان او عطرونه والو او هغه بزان سره راوړو او بیا سلور واړه بی بیان چې کور کیو هغه عطرونه او خوشبویان به استعمالو چې زمونږ د خاون حضرت عتبه ابن فرقد رضی الله عنه کور ترازی چې زمونږ مولا د خوشبویان او لګو چې مونږ هم دغه حق ادا کو او زمونږ د خوشبویان په لک خیر شي همیشه چې دی راضی دی مونږه کوم خوشبویان لګو او هغه مبارک کوم خوشبو ځان سره وړي مونږ مولا ورته زیرو پرې وځي زیرو ختم شي نو بیا یو ورځ څلور واړو بیبیانو خوشبویان اوله ګولې دروازې سره انتظار کوي چې څنګه حضرت عتبه ابن فرقد رضی الله عنه په دروازه را دن نشو نو د بدن مبارک نه داسې خوشبویان روانې وي چې د څلور واړو بیبیانو چې کوم هغه عطرونو خوشبویان وي ا ختم شوي او ټول کور کې د هغه بدن نه چې کوم خسته بوي ته حکومت خوشبوي و کور هغه ډک کو بیبیانو ورته وی چې اے حضرت عتبه ابن فرقد
طاقت دا خوشبوئی تا کم زی کی اخلی د دې لک بیان یا زیرا ته اوخه یا هم دسې دې نه پریدو دا حل بوای جی. حضرت عتبه ابن فرقد رضی الله عنه فرمی وی ما چرته عطر او خوشبوئی نه د لګولی خو زما په دې بدن باندې دې سینه باندې او دې رستملا باندې لک خارخ بیماری پیدا شو او نبی کریم صلی الله علیه وسلم دربار للاړم او نبی علیہ الصلات والسلام ته می او فرمایل چې قربان زما دغه سینه باندې په دیملا باندې خارخ ده دلائل النبوت کې علامه ابو نعیم اصفهانی اوم دغه حدیث نقل کړی ده وی محبوب علیہ الصلات والسلام مبارک راته او فرمایل چې دا صادر دی دیملا او دی سینې نه کوس ک صادر می وی چې کوس ک وی لاس مبارک کې پوکې وک او بیا داسې اومګ یو لاس راته په سینه راکاګ او بل راته په ملا راکاګ حضرت عتبه ابن فرقد وی اغه ټیم کې چې زما کوم خارخ خو اغه خارخ بیماری خو ټیک شو دا خو پریده خو زما د محبوب علی السلام مبارک اغه پوکی سره زما د بدن نسبت راغه اغه پوکی مبارک چې صرف محبوب علی السلام لاس مبارک کې داسې او خوځو اغه یو لطیف شیدا باریک شیدا په نظر باندې نه راځي اغه نسبت سره الله مال دومره کمال او مرتبه راکړه چې هم می بیماری ټیک شو دغه خوشبویان زمانه روان شوی چې دا خوشبوئی اوس نه په بازار کې ملاویږي او هر څوک چې دا خوشبوئی محسوسی او طاهرانی کی سبحان الله سبحان الله یعنی مطلب دا چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم خوشبودار نبی او ځکه چې چا به نبی پاک صلی الله علیه وسلم په کومه کوڅه باندې تیر شو کومه غلیا کې به تیر شو او شاته به څوک په غلیا کې تیرېدل نو خلق دا دا پته لګیدل دلته نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک تیر شو اغه نه فیضاب معطر شو خوشبودار شو نو کچری مونږ هر څومره ګناګارو اسد ګل مفتی صاحب او هر څومره بیکار یو خو خوشبودار نبی په نوم باندې راجم امید لرو زمونږ ټولو کتونکو ته به دا خوشبوئی ملاویږي جی یو بل حدیث مبارک دا حجت الله علی العالمین فی معجزات سید المرسلین نقل کړي یو صحابی دا حضرت حمام ابن نفید رضی اللہ تعالی عنہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تراغے اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زد یمن نراغلے جی او زمون یمن کی خوگی اوبن ملاوی گی جی چے سمر کویان دی اغا کویانو کی اوب غوڑی دی دا تیلو پشانت مزای دا بلکل دا اوبو اغا چکم زائقه دا اغا نمیلاویگی خوگی او با یمن کی نشتا اے محبوب علیہ السلام و سلام مبارک مون لسد دی انتظامو کا جی. نبی کریم علیہ السلام و سلام ورطا او فرمیل چه تلار شه یو لو خیر آورا اغا حضرت حمام ابن نوفید رضی اللہ عنہ لار یو لو خیر آورو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر یو جامو اغا جام مبارک نه یو گوٹ او با واخسته خل مبارک کیوا چلو بیای ورطا اغا لوخی کیوا چولی حضرت حمام ابن نوفید ته وی چې دا والا او دا خپل کوی ته اور سوا جی. حضرت حمام ابن نوفید رضی الله عنه فرمای وی ز لاړم خپل یمن وطن ته خپل کلی ته خپل کوی ته او خلق می را جمع کړل راشي او ورته می وی چې دی کوی نه اوبه اوباسي کوی نه اوبه را اوسته هغه اوبه اوس کوي چې چا اوس کلی اومغه د تیلو په شانتي مزه وا جی. غوړي اوبه وی جی. خو چې کله د محبوب نبی کریم علیه صلات و سلام د خلې مبارک هغه اوبه می کوی ته ورواچولې بیا می ورته وی چې اوس رو باسي وی بیا چې بورقه را وېسته او به را بهر کړي وی بیا چې د سمره خلکو اوبه اوس کلي اده شاتو نم ډېرې خوږي وی سبحان الله سبحان الله او بیا یو بل الله پاک جل جلاله ول فضیلت او مرتبه دا ورکړه چې څوک به بیمارانو په یمن کې دی کوی له بچ چا ځان رو رسو او دلته به اوبه اوس کلي الله پاک بوله شفا نصیب کړل زکه چې په دې کې کم لاړې مبارکي کم د چکم هستې د خلې مبارکي اوبه پکې توی شوی وي نو لازمه خبره ده جی هغه به بدلیږي ولې نه کائنات د چا په خاطر باندې پیدا دي هغه اوبه مبارکي به ضرور بدلیږي چې نیکه مبارکي قدمونه اوټه کول نو خپو ته زمزم اوبه راوته چې نیکه مبارکي حضرت اسماعیل علیہ السلام مبارک لازمه خبره ده چې کم انوسه مبارک نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک دی چې د چا د بدن اوبه مبارکي روانې دي او د چا د ګوتو د مینځ نه اوبه مبارک
مبارک راوزی او هغه اوبو مبارک د آب کوثر نه او د آب زمزم نه د فضیلت والدی لازم خبر ده. مفتی صاحب مفتی صدګو صاحب طرف دوم رازو شیران خاموش پاتې نشي داسې نه چې په دا پروګرام کې را سره ود نشي. نو بهرحال مفتی صاحب مونږ به رازو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د کمالاتو سره سره اصل کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم یو څلوېښت کاله زندگی تیره کړې وه په مکه معظمه کې د کافرانو مشرکانو سره. په هغې زمانه کې کافران ډېر زیات متاثر شول. الله پاک یو جامع او د کمالات نه ډک ژوند ولا ورکړی و. که چېرې دی د نبی پاک صلی الله علیه وسلم دغې چالیس زال زندگی ته وګورو چې کم د اعلان نبوت نه مخکې تیر شوی، په دې کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم دومره د کمالات والا کارونه کړي دي چې کافران بیا وروسته مجبور شول په دې باندې چې دا برحق نبی دی. دې حوالې سره تاسو څه وایې؟ ښه جی، د نبی علیه السلام معجزات الله پاک په مختلف اوقاتو کې ظاهر کړي دي، څنګه چې د پیدایش نه پیل او څنګه چې د حمل دوران کې همدغسې د ځوانۍ او د ماشوموالي هم مختلف قسمه معجزات دي. خو نبی علیه السلام چونکه په کتابونو کې به ټول زمنګ ناظرینو کتلیم وي او زمنګ د ایمان حسم ده چې صادق او امین معنی مشهور هو د نبوت نه پیله. او وجه د هغې دغه وه چې د نبی علیه السلام څومره معاملات د کفارو سره شوي دي، نو په هغې کې دی صدق یعنی رښتیا دغه چې کوم ده نو آی ویلي دي او امانتدارو امان خلکو به تر دې پورې چې ده سره امانت کېښوده. کله چې نبی علیه السلام د شام تجارت سفر کوو نو حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها نه چې کله لومبی ځل هغې سره هغه تعارف کېده او د هغې هغه مال یې وړو، نو هغې مال کې ورته الله پاک ډېره زیاته ګټه ورکړه ده. او بیا مورخینو لیکلي چې د نکاح سبب هم دغه و چې نبی علیه السلام هغه څومره معاملاتو نو هغه دومره صفه و چې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها د هغې نه ډېره زیاته متاثره شوله. مطلب دا چې په هغه ټوله معاشره کې که فرض که چا به وي چې کم کس رښتونی دی یا په کم کس باندې اعتبار کېدای شي، نو که کافر و او که نه مشرک و هغه به هم په یو سړي ته ګوته کېښوده او هغه به یې نبی علیه السلام یادوه. د دې وجنا هر کله چې نبی علیہ السلام ته د نبوت هغه آثار ملاویدل شروع شو د ځوانۍ پیکو بالکل په هغه ټایم کې، نو نبی علیہ السلام یو ځل دا ټول قریش راجمع کړل ټول خلق او ورته یې وفرمایل چې کله ټول راجمع شو ځکه چې هر چا سنجیده ګڼه وایي چې دی به خامخاص اهم اعلان کوي. نبی علیہ السلام ورته وفرمایل که فرض که زه تاسو ته ووایم چې یو داسې لښکر را روان دی د دې غر نه اغاړه چې په تاسو باندې حمله کوي، نو تاسو ماته ده ووایئ چې تاسو به په دغې خبره یقین وکوي او که ونه کوي. ټولو ورته یک زبان جواب ورکړ، ورته وی چې بالکل به په یقین کوو ځکه چې تا مونږه په مخکې زندګۍ کې هم صادق او امین کړی او دا خبره به هم ستا رښتیا وي. نبی علیہ السلام په هغه ټایم کې ورته وفرمایل چې په ما باندې ایمان راوړئ تاسو به هم کامیاب شئ، کامیابي هم په دې کې ده. نو علما فرمایي په دغه ټایم کې د نبی علیہ السلام تره چې کوم دی ابولهب هغه ورته ډېر زیات سخت جواب ورکړ چې تب لکه یا محمد تا مونږ دې له الیس جماعتنا تا مونږ دې دپاره راجمع کړي. نو نبی علیہ السلام باندې دا جواب ډېر زیات ناګوار هغه که خو د صبر هغه چې کوم دنو پرېنښوده، الله تعالی ورته د دغې جواب په بدله کې پوره صورت نازل کړه او سورة اللهب چې کوم دی چې تبت یدا ابی لهب چې لاسونه دې مات شي د ابی لهب چې داسې جواب یې ورکړ د وخت پیغمبر ته. د خبرې مقصد دا دی چې دا یو د انسان اعتبار چې کوم دی نو دا په یکدم باندې نه کېږي، بلکې هر کله چې یو کس یو اعلان کوي یا څه خبره مخې ته ږدي نو د هغه هغه شاته زندګي ټوله خلک مخې ته ږدي. او دا صرف اوسنۍ خبره نه ده، دا څوارلس سوه کاله مخکې هم او دا د هغې نه هم مخکې وه. کله چې نبی علیه السلام دغه د نبوت اعلان کوو نو د دې څلوېښت کاله زندګي داسې تېره شوې وه چې هر چا پرې په پټه باندې اعتماد کوو. زه امین ورته ځکه ویل کېږي چې خلکو پې کفارو به ور سره امانتونه ږدل، نو چې کافر یو کس سره امانت ږدي خو مطلب دا چې په هغه باندې یقین وي. نو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک زندگی داسې شفاف او پاک زندگی وه چې هر چا نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک باندې کامل اعتماد کړی دی. نو دوستانو نبی پاک صلی الله علیه وسلم د څلوېښتو کالو په عمر کې د نبوت اعلان وکړو چې زه د الله نبی یم. نبی خو دا هغه وخت نه و چې له آدم علیه السلام پیدا نه و، خو لیکن اعلان نبوت په څلوېښت کاله کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک وکړو. دا هغه مبارک کامله زندگی ده، په هر زندگی په هر ګوټ کې که مونږ رهنمایي حاصلول غواړو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په زندگی کې مونږ د پاره رهنمایي شته. دوستان ورشن د ماخلو د مینا باد دوباره دوستانو یو ځل بیا السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. زب
the chacha message gorama, the chacha the drud sharif abakoma, dere stunze or dere druduna raghali di lagasanga gulbat shapaki or damage kerech ma ulurani di او مات دعا وکړه چې الله پاک نارینه اولاد راکړي الله پاک دولا اولاد ورکړي او دارنګ سوک د بیمارو دعا چا غوښتي دا چا د بی اولادې دعا غوښتي دا چا د زامنو دعا غوښتي چا د کاروبار چا د بیمارو دا ټول دعاګان به ان شاء الله رزقو د درود شریف چې کم مقصدونه کم غرضونه دي ان شاء الله رز هغه تاسو ته حاصلېږي خو لیکن شهرو صاحب د ډیر وخت موږ سره خاموش ناشته ازي دا غوینه یو ناز شریف اورو د ناز شریف نه بعد رازو د علماء کرامو سره خبره ترې کوو بیا د پروګرام په اخر اخر کې به ان شاء الله رز دعا وکړو تاسو په هغه باندې امين وایي جی قادری صاحب صلی علی نبی نا صلی علی محمد صلی علی نبی نا صلی علی چمک دا حرم پبنارو کی دے چمک دا حرم پبنارو کی دے خوند مدینے پوسی دو کی دے خوند مدینے پوسی دو کی دے چمک دا حرم پبنارو کی دے خوند مدینے پوسی دو کی دے خوند مدینے پوسی دو کی دے گنبد خضرا دے ورتا خیال کوا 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 تلے میں جانان پدے خوشو کے دے تلے میں جانان بدے خوشو کے دے خوند مدینے پوسی دو کے دے خوند مدینے پوسی دو کے دے دادا مدینے منورے حرم دادا مدینے منورے حرم دادا مدینے منورے حرم دادا مدینے منورے حرم نور لکا سبا فراختو کے دے نور لکا سبا فراختو کے دے خوند مدینے پوسی دو کے دے خوند مدینے پوسی دو کے دے چمک دا حرم بمنارو کے دے چمک دا حرم بمنارو کے دے خوند مدینے پوسی دو کے دے اے گلاب بیا کر رب رضا رضا شلو
gulab abya ka rab raza shalo tagd bya dastar go isharo ke de tagd bya dastar go isharo ke de khwanda madine pause do ke de walla khwanda madine pause do ke de chamak da haram pa munaro ke de khwanda madine pause do ke de اللہ تبارک و تعالی زمون او دستاسو د مدینه منوره شریف زیارتونه سلامونه نصیب کیو د حرم پاک شریف توافونه د الله تبارک و تعالی زمون نصیب فرمای مفتی صاحب ز خاص بو کما اثر کی زمون سره درود شریف کثیر تعداد باندې ویلې شوې ده الحمدلله تر دې پوره چې یو داسې قسم حجی صاحب دې چې اغا 12 سال معذور ده په زبان باندې په بدن باندې خو هغه ټیپ اور اوري خو پویږي خو لیکن هغه پکې درود شریف ویلې ده او داسې تصویران ما ته په واتس اپ باندې راسین شول چې واړه واړه ککی ناشتي ماشومان ناشتي او اډو کې وسره په لاس کې دی هغه درود شریف وای او هغه تصویر نه اندازه لګيږي او زمونږ ډېرې ابۍ دي او ډېر پلاران نیکونه په ځای باندې شمارل کېږي ډېرو خلکو مینه محبت زه وایم چې دغه درود شریف د دعا مرحله رانږدې شو په درود شریف باندې داسې مختصر غوندې که دوه درې خبرې وشي مفتی صاحب محترم درود شریف دا خو یو بهترین عبادت دی لکه حدیث مبارک کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمی من صلى علي مره صلى الله عليه عشره سوق چې یو ځل ما باندې درود شریف وای نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمای الله پاک هغه باندې لس رحمتونه نازلې جی سبحان الله او امده باندې یو واقعا کوم حضرت حسن بصری رحمه الله ته یو زنانه را لورته وی چې حسن بصری صاحب زما یو لور وفات شوې ده مړه شوې ده او ما ته اس پته نه لګی دس یو عمل را ته او خی چې زه هغه خوب کې وګورم اکثر د زنانه او د خواهش د بوډۍ خزو حسن بصری صاحب ورته وی سلور رکات نفل او کا او چار قل سورتونه پکې وایا او الله ته دعا وکا اوم دغه طریقې وکړه سلور رکات نفل وکړل د قل سورتونه پکې وی الله ته دعا وکړه الٰه العالمین د غلور را ته خوب کې او خی چې سه حالت کیدا اې چې خوب کې ولید نو سخت عذابونو کې وا تکلیف کې وا سحر هغه بوډۍ بیا حسن بصری صاحب خال لاړه اے حسن بصری صاحب زما هغه لور ته خو ډیر عذاب ملاویږي قبر کې دې سره به سچل کو او ته بس صدقه اور پسې کوا دعاګانې اور پسې وکا او تلاوتونه اور پسې وکا ابو ډی رااله دیمش په حسن بصری سره فرمای ما خوب ولید خوب کې دا سړی ډیر د خوشحالي ما هولی یو ځوان زنانه مخې لراله او ډیره خوشحال و وې ماته تپوسو کچې ته څوکې خوب کې وای راته وی چې زه د اغه بوډۍ لوریم چې تاله کوم راغلې و سپرونه وې ما وی چې هغه خو ماته وی چې زما لور لا عذابونه ملاوي د قبر کې مشکلاتو کې ګیره مشکلاتو کې عذابونو کې تکلیفونو کې ګیره و ډیر مشکلات ورته اورونو هغه زنانه ورته وی اے حسن بصری صاحب زه چې کومه مقبره کې دفنم دې مقبره کې اویا زره خلک دفنو اویا زره قبرونو او دغه اویا زره خلک مؤمنانو خو ټول ګناګارو ټول له عذابونه ملاویدل خونن یو د الله ولی او بزرگ په دې مقبره راغه او یو ځل درود شریف او ویل په نبی علیه الصلاۃ والسلام یو ځل درود الله پاک قبول ک د یو ځل درود قبول شوی د برکت الله پاک 70,000 د ګناګاران ټول او بخل اغه کې الله زم او بخل سبحان الله سبحان الله دوستانو چې په یوز درود شریف باندې او یا زرا د قبرستان مړي خدای پاک بخي نو کچره زکم تعداد د دمین ویل بعد غواړه مسجد په دومره تعداد کې کوم درود شریف مونږ سره ویلې شوې ده په دې تعداد باندې درود شریف کچره الله پاک قبول منظور کی نو ان شاء الله عزیز مونږ باندې ګناګار بم الله تبارک و تعالی
په پټو سترګو باندې جنت ته داخلي دوستانو ورشن د ماخلو د مینه باد رازو مفتی اسد ول سبنه مختصر غوند یو پختنه کوم او اغینا باد ان شاء الله تفصیلی دعا وکړو دوستانو د دعا وخت او د مقبولیت وخت الله پاک د مستاسو دعاګانې قبول منظور فرمایي د ماخلو د مینه باد بار رازو السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ دوستانو تاسو بنن د پروگرام د دعا په انتظار بوي او الله تبارک وتعالى د مستاسو د غټول کاوی شونه مهنتونه په خپل جناب کې قبول و منظور فرمای مفتی عبداللہ صاحب دوستاسو ډیره خوږه گفتگو کزړه غواړي چې ډیره خبره ترې وشي درنګ مفتی اسد ګل صاحب نم د خبرو تر ډیره مطالبه کې دا خو لیکن وخت دوستانو موږ سره مختصر دی مفتی صاحب ان شاء الله دا پروګرامونه بکیږي راکیږي او په دې باندې به موږ ان شاء الله لږ خبره ترې کوو دوستانو موږ به دعا طرف تم راځو خو دعا نه وړاندې وړاندې د اندازې مطابق اندازه په کیسه کوایم چې زموږ سره داسې میسجونه راغلي دي چې هغه به ما نظر نه تیر شوي شاید چې د ما نظر نه نوي تیر خو لیکن زه به دغه دننی تعداد نه وړاندې زه به دا وایم چې کله مونږه اولنی پروګرامو دوستانو نو مونږه په 1 کروڑ قریب قریب درود شریف ویلی وو په 12 ورځو کې د 12 رجب په 12 ورځو کې بیا مونږه بیا په بل کال باندې 3 کروڑ ته تقریبا ورسېدو او تقریبا په دغه 3 کروڑ او په 4 کروڑ کې زمونږه تعداد خو لیکن په دې ځل باندې چونکې زمونږه د کتونکو یو دا یو بهترین کاوش او محنت وو چې بعض زنانو په کالو سر باندې دا درود شریف جاری وساري وساتلو زه ټولو دوستانو ته خواهش کوم درخواست ورته کوم چې که زر زمونږ زندگی وو او قسمت وو نو مونږ به روان کال په دې ورځو پورې به مونږ درود شریف جاری وساري ساتو چې لکه څنګه جاری وساري بعض زنانو ساتلی دی او بعض کسانو تقریبا په دغه 12 ورځو کې چې کوم درود شریف ویلی دی نو تیر کال باندې څه د پاسه 3 کروڑ ویلی شوی وو او په دې کال باندې 7 کروڑ 20 لاکھ 23 ہزار کم و بیش درود شریف ویلی شوی دی 17 کروڑ کم و بیش په دغه 12 ورځو کې درود شریف ویلی شوی دی 12 ورځې دي خو چې کروڑونو ته وکتلی شي ډېر زیات درود شریف ویلی شوی دی دوستانو او دا هغه میسیجونه او زمونږ د هغې دوستانو درود شریف دی چې ما ته موصول شوی دی په دې کې داسې زنانه هم شته چې هغوی درود شریف ویلی دی میسیج نشي لیکلی داسې زنانه هم پکې شته چې درود شریف یې ویلی دی میسیجونه یې رالیږلي نه دي داسې کسان هم پکې شته چې هغوی وایي چې د مونږ نومونه مه اخله خو که چېرې مونږ هغه ټول درودونه چې مونږ کتونکو ویلی دي نو د ما د خپل اندازې مطابق د 1.5 کروڑ نه به هم زیات درود شریف ویلی شوي دوستانو یو ځل بیا د دغه درود شریف په ماحول کې درود شریف وایي چې مونږ د دعا آغاز وکړو اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد امين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيته وعلماء أهل سنته وأولياء ملته أجمعين يا رب كريم يا أرحم الراحمين يا بديع السماوات والأرض يا نور السماوات والأرض يا رب كريم زمونږ دغه حاضری دغه لیدل دغه اوریدل په خپل جناب کې قبول و منظور فرمای یا رب کریمه ډیرو معصومانانو پکې درود شریف ویلې دي ډیر مریضانو پکې درود شریف ویلې دي ډیر خويندرونو پکې درود شریف ویلې دي د مشرق او د مغرب نه د مختلفو اسلامي ممالکو د مغربي ممالکو نه درود شریف را لګلې شوې دي د سویډن نه د جاپان نه د انډیا نه د انګلند نه د امریکا نه یا رب کریمه د سومره مسلمانانو په کورونو کې دغه درود شریف ختم په دغه 12 ورځو کې کالو سرویل شوې د ټول نه اولی د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په توفیل او تقدس باندې قبول و منظور فرمای یا رب کریمه دغه درود شریف سمره ثوابونه دي سمره رحمتونه او برکتونه دي خدای پاک مونږ تا ته حواله کو د خپل شان مطابق دغه درودونه نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ته پیش کا یا رب کریمه د خپل شان مطابق نبی پاک مبارک روح په دغه درودونو مبارک باندې یا رب العالمین ته خوشاله کا یا رب کریمه درود هغه عمل دې
دے چی ستا و دستا دا حبیب دا اقوال و نمالومی گی چی دا عمل چر ترد کی گی نا یا رب کریم دیر خلق و دعاگان گوختی دی یا رب کریم دستا بندیان و دعاگان گوختی دی مختلف مشکلات و دا پارا مختلف و خوشالیان و دراتلو دا پارا دعاگان گوختی یا رب کریم زمانگ سم رکتون کو دا سس دا پارا درود شریف ویلے دے کم کم دعا لری کم کم مراد لری کم کم حاجت شرعی لری یا رب کریم دا طول حاجتون دا شریعت مطابق دی یا رب کریم اگر طول ورطا پرو فرمائے یا رب کریم کسوک مریضان وی دا چا والدین دا چا مور و پلار دا چا خوین دیرونا دا چا اہل و اقربات دا چا استازان مشایخ دا چا قریبی رشت داران چا بعید رشت داران یا رب کریم سو پا کرونو کی دی ہسپتالونو کی دی یا رب کریم دا طولو صحت کامل عجلہ اور نصیب فرمائے یا رب کریم سوک بے اولاد دی نارینا صالح اولاد نصیب فرمائے یا رب کریم سوک نارینا اولاد نلری نارینا اولاد ولور کے صالحہ سوک سر اولاد نلری یا رب کریم صالح اولاد ور نصیب فرمائے دا چا اولاد پر اتلو کیو دا معشومان دا دیر خلق زائے کی گی یا رب کریم دا طولو صالحہ نارینا پسلور اندامون باند سلامت معشومان تر سر او فرمائے یا رب کریم سمر مسلمانان پا قیدیان کے بندی دا قیدون نا اخلاص کی پا بند کے بندی دا بندون نا اخلاص کی یا رب کریم زمونگ سمر کتون کی دی قرضداری دی قرضونو نه اخلاص کی یا رب کریم سوک مریضان دی صحت ولا ورکی یا رب کریم دا چا قرضونه بند دی قرضونه را اخلاص کی یا رب کریم دا چا روزگار نی حلال روزگار ولا ورکی یا رب کریم سوک په کم ستونزو کې مشکلاتو کې گرفتار دی ټول ستونزې او مشکلات ختم فرمای یا رب کریم مونږ بس دعاګانې وی چې مونږ دعا وکړو ځکه چې ما ته د خپل ژبې پته ده چې زما ژبه څومره ګناګاره ده تاسو د خپل ژبه پته چې څومره ګناګار دي خدای پاکا د خپل حبیب کبریا په توفیل د تمام پیغمبرانو د عظمتونو د شانونو د اعمال صالحه په توفیل باندې زمونږ ټول دعاګان قبول او منظور فرمای پیغمبرانو چې کومې نیک دعاګان غوښتي دي یا رب کریمه هغه نیک دعاګانو کې زمونږ لوی برخه نصیب فرمای یا رب کریمه د کوم سيزونو پیغمبرانو بالخصوص امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم مبارک امن او امان غوښتي خداوند کودس هغه سيزونو مونږ ته امن او امان نصیب فرمای یا رب کریمه مسلمانانو په حال باندې رحم فرمای مسلمانو په حال باندې رحم فرمای په کشمیر کې په مقبوضه کشمیر کې کم حالت را روان دي په برما چچنیا شام فلسطین افغانستان پاکستان اسلامي ممالک عراق یا رب کریم جو سمره مشکلات ته کافرانو د وجنه راغلي یا رب کریم د مسلمانانو اتفاق او اتحاد نصیب کی کم مجاهدین د اسلام دی جنگیږي د دین د پاره یا الله کامیابی او کمرانی ورته ور نصیب فرمای یا رب کریم سمره مسلمانان په ستونزو کې گرفتار دي ټول ستونزې ختم او فرمای مسلمانانو په حال باندې رحم فرمای مقبوضه کشمیر یا رب کریم ازادي ورته نصیب فرمای مونږ خپل ملک پاکستان دعا وکړي چې یا رب کریم مونږ باندې نیکان خلق نافذ کړي مونږ حکمرانان نیکان کړي دا ډېر تکلیفات سره پاکستان مخامخ دی زمونږ څومره اسلامي ممالک دي تکالیف سره مخامخ دي خداوند قدوس د نبی پاک مبارک د سپین مخ مبارک په خاطر باندې په مونږ په وطنونو باندې زمونږ په ملکونو اسلامي باندې یا الله روخانه ورځ راوستل کی د خوشالو نه ډکه ورځ راوستل کی یا رب کریم د ډیرو خلکو دعاګانې دي د چاچا نوم به اخلم د چاچا تکلیف به وایم د چاچا خوشالو د پاره به زه دعا غواړم یا رب کریم زما ډیرې خویندې ناستې دي زما ډیرې میندې ناستې دي زما ډیر محترم معزز علما کرام ناستې زمونږ د سکرین په شا باندې ډیر اوچت اوچت هستیان ناستې دي یا الله پاک د هغوی د دعاګانو په خاطر باندې زما بندې نچیز د دعاګانې قبول او منظور فرمایې زمونږ ډېرې پاکې خویندې ناستې دي زمونږ ډېرې پاکې میندې ناستې دي یا رب کریمه ډېر خلک ناستې دغه دعا ته او د ستا د حبیب د درود شریف وسیله تا ته پیش کوي یا رب کریمه زمونږ د ټولو دعاګانې قبول او منظور فرمایې په دې پروګرام کې زمونږ سره ډېرو خلکو ستاینه امداد ډېرو خلکو تعاون هم دی یا رب کریمه زما دغه ټیم زما دغه پروګرام چې څومره معاونین دي د ټی وی مالکانان دي زمونږ سره څومره کسان کیمرامینان دي څومره مشکلات یا الله پاک د ټولو مشکلات حل فرمای ډېرو خلکو کورونه نه دي آباد یا رب کریمه کورونه آباد کی یا رب کریمه کورونه آباد کی څوک به کور دي کورونه ولور کی کم کم دعا بو یا رب کریمه زمونږ په زړه کې چې کومې دعاګانې تیرې شوې دي هغه هم قبول کړي کومې دعاګانې تیرېږي هم قبول کړي او یا رب کریمه مونږ د ایمان زوال نه وساتي امين یا رب کریمه مونږ د ایمان زوال نه وساتي یا رب کریمه مونږ د ایمان زوال نه وساتي یا رب کریمه مونږ نه داسې راضي شي بیا ناراض نه شي مونږ نه داسې راضي شي بیا ناراض نه شي وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد و آله و اصحاب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین